السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې وئ. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 11 دی او نن به موږ ځو SPARKLINES باره کې به خبره کوو چې دا به موږ څنګه یوز کوو. په دې کې زموږ سره لاین، کالم او وین اور لاز راځي. نو د دې یوزز به موږ څنګه کوو، نو نن به دا ښه په ډیټیل سره وو. تیر کلاس کې موږ د چارت باره کې خبره کړې وه. که هغه مو نه وي کتلی نو تاسو ته به آی بټن کې لینک میلاو شي، نو تاسو لاړ شئ او هغه لازمي وګورئ. نو وداوټ ټایم ویسټ راځو د ټول نه فسټ لاین طرف ته. د هغه دپاره ما دا یو شارټ ټیبل ډرا کړی دی. زه غواړم چې دا کوم نمبرز دي زما سره، نو دا زه د یو لاین ګراف په شکل کې شو کول غواړم. نو د هغه دپاره به زه راشم، په لاین باندې به کلیک وکړم. بیا د ټول نه فسټ زموږ سره راځي ډیټا رینج. نو زه به راشم، زموږ سره کوم د ډیټا رینج وي هغه به سلیکټ کړم. بیا لوکیشن رینج. کله چې زه لوکیشن ته رینج ته راشم، نو زه په کوم ځای کې دا کول غواړم، دا ګراف په کوم ځای کې ډرا کول غواړم، نو په هغه لوکیشن باندې به کلیک وکړم. نو زه چې کله په هغه باندې کلیک وکړم او بیا اوکې کړم، نو اټومیټیکلی به زموږ سره داسې یو ګراف ډرا شي. بیا که په دې کې چینجز کول غواړئ، لکه فار ایگزامپل دې سره زه ماینس لګول غواړم، چې زه ماینس زه ولګوم، نو زموږ سره به ګراف دې شیپ کې کیږي. بیا زه غواړم چې زه په دې کې څه چینجز وکړم، لکه فار ایگزامپل دلته زه ماینس لګول غواړم، زه به راشم دلته به ماینس ولګوم. کله چې ما دلته ماینس ولګاوه، زه راشم بیا په دې ځای کلیک وکړم، اټومیټیکلی به دې کې زموږ سره چینجز وشي. بیا په سیکنډ نمبر زموږ سره راځي کالم. زه غواړم چې زه کالم ډرا کړم. د هغه دپاره به زه راشم په انسرټ مینیو ته. انسرټ مینیو کې به زه راشم کالم ته. کله چې زه په کالم باندې کلیک وکړم، نو اټومیټیکلی به زموږ سره یو ډایلاګ باکس اوپن شي. زموږ سره په فسټ نمبر باندې راځي ډیټا رینج. نو زه به لاړ شم، اول به ډیټا رینج سلیکټ کړم. بیا به زه راشم او لوکیشن به سلیکټ کړم. زه چې کله په دې باندې کلیک وکړم او بیا اوکې کړم، اټومیټیکلی به زموږ سره داسې یو کالم شکل کې یو ګراف شو شي. بیا دې کې تاسو چینجز هم کولی شئ، په کوم شیپ کې تاسو کول غواړئ. بیا تاسو سپارکلاین کلر چینج کول غواړئ، هغه هم تاسو د دې نه چینج کولی شئ. که تاسو دا کول نه غواړئ، بیا مارکر کلر چینج کول غواړئ، په هغه کې زموږ سره نیگیټیو پوینټ مارکر راځي، های پوینټ، لو پوینټ، فسټ پوینټ، لاست پوینټ راځي. نو زه غواړم چې ما سره د نیگیټیو پوینټ سره زه غواړم چې ریډ شو شي، نو زه په دې باندې کلیک وکړم. کوم نیگیټیو پوینټ وي زموږ سره په دې کې هغه به ریډ شو شي. دغه شان تاسو مختلف کلرز ورکولی شئ. کوم زموږ سره های پوینټ دي هغه تاسو فار ایگزامپل په یلو کې شو کول غواړئ، نو هغه به زموږ سره په یلو کې شو کیږي. دغه شان زموږ سره وین اور لاز والا راځي. د هغه دپاره به زه راشم وین اور لاز باندې به کلیک وکړم. کله چې زه په دې کلیک وکړم، نو اټومیټیکلی به زموږ سره دا ډایلاګ باکس اوپن شي. بیا به تاسو د دې ډیټا رینج سلیکټ کړئ. کله چې تاسو ډیټا رینج سلیکټ کړئ، بیا به تاسو لوکیشن رینج سلیکټ کړئ. نو په هغه به تاسو کله کلیک وکړئ، بیا به تاسو اوکې کړئ. کله چې تاسو اوکې کړئ، نو زموږ سره به داسې یو ګراف جوړ شي. نو بیا تاسو په دې کې کوم چینجز کول غواړئ هغه تاسو دې کې کولی شئ، او په دې طریقه باندې تاسو دا وین اور لاز والا ګراف جوړولی شئ په خپله ډیټا کې. بیا تاسو دا ایډیټ کولی شئ، د لوکیشن رینج ایډیټ کوئ یا ډیټا رینج ایډیټ کول غواړئ، نو هغه تاسو د ایډیټ نه شئ کولی. دغه شان تاسو ګروپ کول غواړئ، ان ګروپ کول غواړئ، کلیر کول غواړئ، نو دا ټوټل تاسو د دې ځای نه کولی شئ.
نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي د ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ.